دا د ننګرهار ولایت د کوټ ولسوالۍ د سید احمد خیلو په سیمه کې د 1320 مترو په اندازه هغه کانال دی چې تازه د سربند چارې بشپړې شوې او د پاتې برخو د تکمیل کېدو په هدف یې کار جریان لري. یاد کانال چې د خوړو د نړیوال سازمان په مالي ملاتړ او د افغانستان د راتلونکو نسلونو موسسې په تخنیکي همکارۍ جوړېږي چې ډېری ځوانانو ته د کاري فرصتونو د پیدا کېدو تر څنګ په لسګونه زره جریبه ځمکه حاصل ته ګرځوي. دغه پروژه چې د عارفیس یا د ځان بسائنې په نوم باندې ده په درې پړاوونو کې سرته رسیږي. یو پړاو چې شپږ میاشتنی و دی کې موږ 385 بینیفیشری لرو ده چې عملا کار روان و او دغه حد لرا ورسېدو چې کوډکه پورې موږ خپل کار سرته ورسولو. په دویم پړاو کې 238 بینیفیشری ده چې عملا کار روان دی د کانال په سټرکچرو باندې او په دې کې 260 متره محافظوي دیوال دی چې تقریبا د دیرشو نه نیولې تر 15 جریبه ځمکو پورې دا نوې آبادیږي او د 250 نیولې تر 300 جریبه پورې ځمکه د خطر نه بچ کیږي د دې محافظوي دیوال په دغې باندې تطبیق باندې. او همدارنګه موږ په دې پروژه 1320 متره کانال لرو چې 1150 متره مو تکمیل کړي او د نور باندې کار جریان لري. د نوموړي په وینا د یادې پروژې له تطبیق څخه هدف هغه ځمکو ته په کافي اندازه د اوبو رسونه ده چې د اوبو له کمښت سره مخ دي. هدف د دې پروژې نه ده، یو خو د ځان بسائنې په نوم باندې ده چې خلک بسیا شي په خپل مټ باندې ودرېږي، زراعتي ځمکو ته اوبه ورسیږي او دې دوه هغه خپل حاصلات وخت په وخت باندې بازار ته عرضه کړي او هغه خپل د کور نفقت لاسته راوړي. له بل لوري ځایي اوسېدونکي په یاده سیمه کې د دغه ډول پروژو د تطبیق هرکلی کوي او له نوموړو اداراتو څخه غواړي چې په یادو برخو کې لا د خلکو لاسنیوي ته دوام ورکړي. د اف جی او د ډبلیو پی موسسې په مرسته باندې چې دلته رالی او مونږ ته دا دیوالونه وکړله او دا بندونه راته را جوړ کړل، نو دغې باندې زمونږ دا زراعتي ځمکه د دې سیلابونو او آفتونو نه بچ شوله. خو مونږ دا غواړو چې نور کومکونه مونږ سره وشي، دا کده دیوالونه مونږ ته وکړي او دا زراعتي ځمکې اوبه وړي، اوبه نه بچ شي. ډېری ځمکې زمونږ که تاسو ګورئ مقصد دغه بندونه دي، مخکې دغه ویالې غونډې دا څنډې خامې وي، که اوبه به مونږ راوتړلې مقصد د ډېری ستونزو سره به مونږ مخکې پلاستیکونه به هم ځان سره راوړو، د اوبه ډورې کولې مقصد نیمه اوبه به هم زمونږ پټوله نه رسېدې. نو دغه کانال په نتیجه کې مونږ دغه سهولت سره مخ شو چې اوبه مونږ د بند په سر کې راوتړو مقصد پټي لکه یو ماشوم مونږ ودروه زمونږ پټي اوبه کولې. تېره دنوي چې د نوموړي پروژې ورته فعالیتونه د لغمان ولایت په مهترلام او د ننګرهار په روداد، بیسود او خیوي ولسوالیو کې عملا جریان لري.